बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ګرانو کتونکو په پایتن پروګرامینګ کورس لیکچر 8 کې زه تاسو ته ویلکم وایم او په دې کورس کې به موږ وایو چې موږ سټرینګز څنګه مینټین کوو په پایتن کې نو دا که دغه کتاب تاسو وګورئ د پایتن پروګرامینګ نو په چپټر 3 کې دا موږ ډیفاین کړی چې ټیکسټ ډیټا کله موږ په پایتن کې سٹور کوو نو هغه موږ په سټرینګز کې سٹور کوو ټیکسټ ډیټا مطلب دا چې موږ نوم سٹور کوو یا ایډریس سٹور کوو یا بل داسې انفارمیشن چې هغه سټرینګ وي نو هغه موږ په سټرینګ کې سٹور کوو لکه ټیکسټ ډیټا چې موږ سٹور کوو نو ټیکسټ ډیټا یا سټرینګ چې دی موږ په سنگل کوټ باندې یا په ډبل کوټ باندې موږ یو سټرینګ انکلوز کوو هغه موږ په سټرینګ کې موږ سٹور اوس دلته فار ایگزامپل زه لیکلی شم چې نیم از ایکول ټو باچا خان نو دا په ډبل کوټس کې انکلوز کولی شم او دا په سنگل کوټ کې هم انکلوز کولی شم دا دواړه طریقې دي چې موږ په دې کې سټرینګ موږ سٹور کولی شو نو سوري دې کې دا ما سٹور کو او دا زه پرینټ کوم تاسو ته نو دغه نوم په دې سټرینګ کې یا په دې کې موږ ایډریس هم سٹور کولی شو فار ایگزامپل ایډریس از ایکول ټو street number 2 sector 5 Hayathabad Peshawar phase 2 for example نو دغه ایډریس دی دا هم په دې کې سٹور کولی شو که دلته پرینټ ورکوم ایډریس دا موږ سٹور کولی شو په دې کې د دې نه پس موږ راځو سټرینګ کنکټینیشن ته سټرینګ کنکټینیشن څه ته وایي چې موږ دوه سټرینګز په یو سټرینګ کې سٹور کول غواړو لکه فرض کړئ زه ووایم چې str is equal to دا یو سټرینګ دی چې په دې کې زه نیم او پلس ایډریس دا دواړه په دې یو سټرینګ کې اچول غواړم نو زه به دلته کې str پرینټ کړم نو دا تاسو ګورئ دا نوم کې چې دی نو باچا خان سٹور دی او ایډریس کې دا سٹور دی نو زه که دا str دلته پرینټ کړم نو دا ماته راشي باچا خان او دا ماته دلته کې کنکټینیشن کې چونکې دلته ما سپیس نشته زه سپیس کور کول غواړم نو سپیس هم ورکولی شم دلته به زه ولیکم یا به زه ولیکم کولن سپیس او پلس نو دا ګوره درې سټرینګز ما کنکټینیټ کړه یو سټرینګ دا دی یو سټرینګ دا دی یو سټرینګ دا دی نو دغه شانتې دا درې سټرینګز چې دی نو ما دا کنکټینیټ کړه نو دې ته ویلی شي کنکټینیشن چې دوه سټرینګز مونږ په یو سټرینګ کې راجمع کړو دې نه علاوه نور موږ سره ډېر یوزفل فنکشنز دي په دې په پایتن کې لکه موږ چې دې لیسټ ته راشو دلته کې نو دلته کې موږ سره یو فنکشن دی نیم دا د موږ په سکویر بریکټ کې ورکوو چې موږ د پارټ اف د سټرینګ راخلو لکه فرض کړئ موږ یو پرټیکولر پارټ د سټرینګ راخلو لکه دې سټرینګ نه فار ایگزامپل موږ صرف دا خان راغستل غواړو یا هغه څیز چې کوم د دې شپږم کیریکټر نه شروع کیږي نو موږ دلته ولیکو نیم او بیا په سکویر بریکټس کې به موږ ورکو د کوم ځای نه لکه دا کیریکټر نمبر 0 دی 1 2 3 4 5 6 نو کیریکټر نمبر 6 نه شروع کا او تر کوم کیریکټر 6 نه تر کوم کیریکټر پورې 7 8 9 نو 9 کیریکټر پورې کوم غخلو لکه 9 کیریکټر هم انکلوډ کو تر 10 پورې واخلو نو زه بلته کې 6:10 ورکم 10 بدی کې انکلوډ کیږي نه نو ځکه دا اوس دا پروګرام رن کوم نو ماته صرف خان د دې سټرینګ نه ایکسټریکټ کو او دې ته موږ وایو سب سټرینګ په پروګرامینګ کې سب سټرینګ مطلب دا چې د دې سټرینګ نه موږ یو سب سټرینګ راوباسو نو دا موږ سره یو سب سټرینګ فنکشن دی د دې نه علاوه زه دا ډیلیټ کوم موږ سره ډیر یوزفل فنکشنز دي لکه فرض کړئ چې دا کوم سټرینګ لیکل شوی دی نو دا چې کله زه پرینټ کوم نو دا ماته دا نوم پرینټ کوي باچا خان اوس که زه وایم چې دا دې په لوور کیس کې ټول پرینټ شي ما داسې ریکوایرمنټ دی چې په لوور نو زه به ولیکم ډاټ لوور فنکشن به زه یوز کوم او نو چې کله زه لوور فنکشن یوز کوم نو دا به په لوور کیسز کې
دا ماته نوم پرنټ کیږي. نو دغه سیم سټرینګ دی او په لوور کیس کې. که دا موږ په اپر کیس کې غواړو نو موږ به ولیکو اپر، او چې دا رن کړو دا په اپر کیس کې دا موږ سره پرنټ شي. دې نه علاوه موږ سره نور فنکشنز هم اویلیبل دي، لکه سټریپ فنکشن دی. سټریپ فنکشن څه چل کوي چې بعضې ټایم کې داسې وي چې موږ سره په یو سټرینګ کې لیډینګ او ټریلینګ سپیسز وي. نو که دا موږ پرنټ کو نو هغه سپیسز زموږ نه وي په کار. لکه فرض کې دا اوس ما سره یو سټرینګ دی چې په هغې کې سپیسز دي، مخکې هم سپیسز دي او وروسته، نو دغه سپیسز زما نه وي په کار. نو د دې سپیسز د ریموو کولو لپاره سټریپ فنکشن یوز کیږي، ډاټ سټریپ. که دا فنکشن موږ یوز کوو نو دا تاسو ګورئ په دې کې سپیسز د دې نه ریموو شي، لکه دا لیډینګ سپیس او دا ټریلینګ سپیس دا به د دې نه ریموو شي. دې نه علاوه چې موږ سره بل کوم فنکشن دی هغه دی ریپلیس. ریپلیس فنکشن څه چل کوي چې هغه یو پرټیکولر پارټ اف دی سټرینګ چې دی هغه ریپلیس کوي په بل سټرینګ باندې. لکه دا تاسو وګورئ فرض کړئ کې موږ دا ورډ باچا ریپلیس کول غواړو په عبدالغفار باندې، نو بیا موږ څه چل کوو، بیا به په دې کې موږ ریپلیس فنکشن یوز کوو. نو ریپلیس څه شی ریپلیس کول غواړي هغه به ولیکئ باچا، او په څه شي باندې ریپلیس کول غواړي، فار ایگزامپل زه ولیکم عبدالغفار. نو په دې سټرینګ کې به دا نیم سټرینګ کې به دا ورډ وګوري باچا او هغه به ریپلیس کړي په عبدالغفار باندې. نو دا که زه دلته کې دې نه وباسم او زه دلته یو بل ویریبل نیو استعمال کړم، نیو نیم استعمال کړم او دا په هغه ویریبل کې زه واچوم او بیا زه دا ویریبل دلته کې ډسپلی کړم نیو نیم، سوري نیو نیم. نو دا به تاسو وګورئ چې ماته په دغه نیو نیم کې چې دی نو عبدالغفار خان راغلو، ځکه چې دغه ورډ باچا په ریپلیس کو په عبدالغفار باندې. نو دې نه علاوه موږ سره ډیفرنٹ سټرینګ فنکشنز دي، لکه لینث دی یا داسې نور یوزفل فنکشن دي چې هغه موږ استعمالولی شو. دا بنیادي فنکشنز دي چې موږ په سټرینګز کې دا استعمالوو. نو دې سره دا لیکچر زه ختموم. نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله زه تاسو ته ښایم چې لیسټس موږ څنګه مینټین کوو په پایتن کې. شکریه.